بسم الله الرحمن الرحیم نو راځو د نن ورځې اجنډا ته چې د نن ورځې موضوعات پر چی باندې دي NoSQL databases basic assumptions اوس راځو موږ تاسې دا د NoSQL databases basic assumptions نو وایو یعنی د یو غټ سیستم په اړه مثلا موږ د غټ سیستم ته آباد دی نو چې دا څه رقم غټیږي څه رقم نور سکیلیبل کېدای شي نور شان پر اګړې دای شي نو پر دې باندې بحث کو موږ اسمشن نه څه دی د یو نتورک د دې په اړه پر هغه باندې بحث کو موډلز اف ډیټا ډیستریبیوشن په ډیستریبیوټ سیستمو کې کوم موډل نه کاریږي په ډیستریبیوټ سیستمو کې کوم ډول موډل نه کاریږي پر هغه باندې بحث کو چې یو شاردینګ دی او بل ریپلیکیشن د دې بی 6 موږ په تیر درسو کې ویلی و شاردینګ څه معنی لري او ریپلیکیشن څه معنی لري دا غوښ خو وروسته بیا د ریپلیکیشن ټایپونه چې څو ډول ریپلیکایو لري یو ماستر سلیو دی یو پیر ټو پیر دی ماستر سلیو او پیر ټو پیر دا یو جلا تعریفو کمبینیشن وایو یعنی هم د ریپلیکې او د شاردینګ کمبینیشن نو مطالعه کو چې یو سیستم چې داسې ډیزاین کو چې په دې کې مثلا هم ریپلیکایو موجود دي او هم شاردونه موجود په اصل کې د نن ورځې د بازار د نن ورځې د مارکیټ دغه غوښتنه ده چې دواړه پکې کیږي یعنی غټ سیستمونه ټوله دغه رقم دغه چې سوي دي رزه سوي دي کنسیستنسي وایو کنسیستنسي چې ده دغه څخه وروسته رایت ټو رایت رایت ټو ریډ کنفلیکټ ستراتیژي او تخنیکونه پښکې مطالعه کو ریلکسینګ کنسیستنسي مطالعه کو نو د دې بخښ دا مطالعه کو زه تاسو ته یو دی کې دوه دی کې وخت تر در کوم چې د اسید په باره کې معلومات راټول کړي اي سي اي دي وات ار دیس په خو موږ دا و نکه در پیاد کی A C I D Automaticity Consistency Isolation Durability At a time only one operation is available صحیح دی پر یوری کارت باندې په یو وخت کې د یوې عملیې اجازه شته دا باید بیته په ثابت حالت کې پاتې شي یعنی ډیوریبل شي کم کم تغیرات چې راغله هغه باید سیف پاتې شي بیا په بل فیلیر په سیستم کې راځي یعنی پر دې باندې تاثیر ونه لري یعنی دا کم تغیرات چې ټول په ډیټابیس کې راغله هغه باید په ډیوریبل شکل باندې پاتې شي نو خلاصه پر دې باندې د ار ډی بی ام اس او یا ریلیشنل ډیټابیس مینجمنت سیستمونه یا مثلا مشتاس تعریفونه سنگل کلاینټ یا سنگل سرورو باندې یا سنټرلایز سیستمو باندې دغه اسیل ته ډیره ترجیح ورکول کیږي دا موږ باید اوټومیسټي اونلی ون اپریشن از اویلیبل مګر دلته موږ قرار قرار د دې شان سره شکیږ د اسیل د قوانین سره نکه نکه سو سستو په څه خاطر باندې اوس راځو موږ تاسو وایو د میژن ان اسامشن زموږ فرضیات او زموږ میشن چې دي مین ابجکټیو مې دا دی چې سیستم باید سکیلیبل وي یعنی د ډیټا په ډیروالي سره دا سیستم باید سکیلیبل وي په ایکستندیدو سره باید دا سیستم داس نه چې دا د منځه یې سره بل جوړ کدا کې دغه د ډیټا ته کار نه کوي دا سکیلیبلټی ده باید سکیلیبل اوسي یعنی هندل ګروینګ اماونت اف ډیټا اند کوئریز وداوت لوزینګ پرفورمانس دا ډیر مهمه خبره ده اوس ګوره یو ډیټابیس د موږ یو وخت بنچ ورک مارکس ټیسټونه کول اوس په ټیبل کې خالی دې ته یو انزرشن یو ډول وخت نیسي او چې یو څلور جی بی ډیټا پښکې پرته یې در جلا وخت نیسي سیدی نو زموږ دلته هدف دغه شی دی چې ته دغه ډیټا اپریټې د پرفورمانس باید دغه نسی انټر دا چې هر څونه زیات سی پرفورمانس باید کم نسی باید هغه پرفورمانس وکړي نو چې دا پښتې دی دلته نو وای گیو اپ سم اپ اسید یعنی یو څه دا د اسید د قوانینو څخه باید موږ څه وکړو باید یو څه صرفه ورکو یو څه باید د لاسه ورکو موږ به دغه پرفورمانس دغه ساتلی اوس نو دا وای وای گیو اپ سټریکټ ریکوایرمنت فرام سترونګ کنسیستنسي پاسل کې موږ جنجال د کنسیستنسي سره وی
ریجن جالب مده کنسیستنسی سر دی یعنی او داغ استرانگ کنسیستنسی باید نی موجوده پانتامونه چی پشکی پیش سپاروانه لبوده ریپیتیبل ریدون چی پشکی پیش سپاره یعنی چی دا پانتامونه ریپیتیبل دوی نان سریلایزبل دا مثلا پشکی کیو وای تو امپروو پرفورمنس خصوصا مثلا مشتاسی که چیه رید هیوی او سیستم ولرو باید چی داغ شان پیش مشکل نیست مثلا د خبرو یو ویب سایټ ته ولري مطلب دا نه دی چې یو خبر دی پاینې وخت کې ټول ته سی ورسیش یا ټول ته دا یو خبر د سیو ښکاره کنه د نن ورځې خبرونه غوښتي پروا نه لري یو دانه د څه پات سی بیا بل تر بل باندې به ښکاره کړه اوس دا غټ ویب سایټونه کته سی وګوري د سی ان ان لوی ویب سایټونه په هر 15 ثانیو کې یو اوټو ریفریش لري شول ثانیو کې خپل دیالوس اصلي په دا کې مسله ده وای چې زه اوکی فار مانی اپلیکیشنز دا د ډیرو اپلیکیشنو د پاره سری اوس دا کار څنګه کوي وای سکیلیبلټی موږ څنګه لاس ته راوړای شو سکیلیبلټی هدف دا دی چې داسې یو سیستم جوړول چې د دې ډیټا پر ډیر سي دی د منځ نه ځي دا سیستم اکسټینډیږي اکسټینډیبل پارسل او یا هم دی د دې وړتیا لري چې ډیر ډیټا هینډل کړي اټس مین سکیلیبل Scalability is achieved by data distribution. More scalability is the last of the data but distributed. How do we distribute it? What is the distribution? Sharding, Dwaham, replication. Why different objects stored on the different servers? Different objects are stored on the different servers. That is sharding. Same object replicated on the different servers. That is replication. مختلف data پر مختلفو سرورو چې موږ وکړو د دې موږ شوای شاردینګ وای عین ډیټا پر مختلفو سرورو کې چې موږ تاسو کې شېږو یا ته ریپلیکیشن وای دا چې لاس سره وړي چې کی اوس راځو هغه ځای ته د دې موږ ډیستریبیوشن ماډل نه وای وای د وی هندل ډیټا ان ډیستریبیوشن مینر سپیسیفیک وی اپ شاردینګ او ریپلیکیشن څخه یې موږ استفاده کوو یا د شاردینګ څخه استفاده کوو او یا هم د دې د کمبینیشن څخه استفاده کیږي یعنی دوار کارول کیږي بل بیا مسله چې ده ریلاکسینګ کنسیسټنسی چې ده ریلاکسینګ کنسیسټنسی څه هدف دا دی چې موږ تاسو به مطالعه کوو په دې لیکچر کې کاپ تیورم سره ته وایي کنسیسټنسی اویلیبلټی پارشل ټولرانس دا یو تیورم دی ګر سره چې دا څه وایي پر ډیستریبیوشن سترانګ کنسیسټنسی او د ایونچوال کنسیسټنسی تر مابین لږ دغه به وپیژنو چې څنګه موږ د سترانګ کنسیسټنسی څخه مخړو ایونچوال کنسیسټنسی ته راځو یعنی تقریبا زموږ ډیټا کنسیسټنسی لري تقریبا راښته کېده بیس مطالعه کوو بیسیکلی اویلیبل سافټ سټیټ ایونچوال کنسیسټنسی مخفف دی دا چې دا د یو ډیستریبیوټډ سیستم د فار د خواص یعنی دا غوښتنې موږ د سیستم په بیس کې دي په بیس کې هدف څه دی بیسیکلی اویلیبل پاساسې ډول دی اویلیبل دی یعنی هر وخت اویلیبل دی سب سټیټری ایونچوال کنسیسټنسی پښکې موجود ده دا به هر یو چلا تشریح کوو